افغان ځواکونو ته د هرات ولایت د امنیت سپارل کېدل. له ترهګرۍ سره پر مبارزې د جنرال پیټریوس ټینګار. په افغانستان بانک کې د امریکایي سلاکارانو د کار بندیدل. د بهرنیو ځواکونو د وتلو له مهال ویش سره د جرمني مخالفت. په ایران کې د امریکا د یوې بی پیلوټ الوتکې راغورځونه. د فرانسې او امریکا سفارتونو ته د سوریې د حکومت خبرداری. او په سربیا کې د جنګي جرمونو د روسي تورن نیول کېدنه. سلام، په مکړی د افغانیوز د دیم حل خبرونو ته ویان سیف الله سایل. افغان امنیتي ځواکونو ته د بامیانو ولایت د مهترلام او لښکرګاه د ښارونو د امنیتي چارو له سپارلو وروسته د هرات ښار امنیتي چارې هم افغان ځواکونو ته په رسمي ډول وسپارل شوې. د واک لیږدونې د چارو مشر ډاکتر اشرف غني احمدزي د هرات ښار د امنیتي چارو د لیږد په مراسمو کې وویل چې نړیواله ټولنه او امریکا به د هرات امنیتي ځواکونه په هر ډول وسلو سمبال او وروزي. له بامیانو مهترلام او لښکرګاه ښار وروسته او د کابل پنجشیر او مزار ښار وړاندې د پنجشنبې په ورځ افغان ځواکونو ته د هرات ښار امنیتي چارې وروسپارل شوې. د واک لیږدونې د چارو مشر ډاکټر اشرف غني احمدزي وویل چې نړیوالې ټولنې د هرات د اقتصادي بیارغنیزو او امنیتي چارو د پیاوړتیا لپاره 800 میلیون ډالره ځانګړې کړي چې ډېره برخه یې د امریکا پر غاړه ده. په هرات کې د واک لیږدونې چارې یوازې تر هرات ښاره محدودې دي او بهرني ځواکونه به د هغه ولایت په ولسوالۍ کې شتون ولري. په هرات کې د ولایتي بیارغونې ډلې مشري ایټالوي ځواکونه پر غاړه لري چې دمګړې د دغه هیواد شاوخوا 1400 سرتیري پکې میشت دي. له دې وړاندې د بامیانو ولایت د مهترلام او لښکرګاه د ښارونو امنیتي چارې هم افغان ځواکونو ته سپارل شوې وې او د مزار شریف ښار د پنجشیر او له سروبي پرته کابل هغه ولایتونه دي چې په نږدې 100 ورځو کې به یې چارې افغان ځواکونو ته وروسپارل شي. د افغانستان شمال لا هم د وسلوالو مخالفانو تر ګواښ لاندې دی. د امریکا د مرکزي استخباراتو مشر جنرال ډیوید پیټریوس د دغو خبرو تر څنګ زیاته کړې چې په افغانستان کې له ترهګرۍ سره جګړه سختې مبارزې ته اړتیا لري. دا په داسې حال کې ده چې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د مسؤلیت سپارلو لړۍ پیل شوې او تر 2014 کاله به پای ته ورسیږي. د څلورو ستوریو لرونکی دغه جنرال چې له دې وړاندې په هیواد کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قمنداني پر غاړه وه، په دې وروستیو کې د امریکا د مرکزي استخباراتو د مشر په توګه وټاکل شو. نوموړي ویلي چې ډاډمن نه دی چې په افغانستان کې جګړه پای ته رسېدلې، ځکه چې لا هم سختې مبارزې ته اړتیا لیدل کېږي. زه نسم ویلی چې افغان جګړه پای ته رسېدلې او په دې هیواد کې هر څه سم پر مخ ځي، بلکې دغه جګړه خورا ګرانه ده او لا هم سختې مبارزې ته اړتیا لري. همدارنګه جنرال پیټریوس په یو ډول نه یو ډول له هیواده د بهرنیو ځواکونو له بیړنۍ وطنې سره مخالفت ښودلی دی. موږ له افغانستان او پاکستان نه لیرې کیږو. موږ له دغې سیمې د روسیې ځواکونو له وتلو وروسته دغه موضوع تجربه کړې، کومه چې ښه پایلې یې نه درلوده. له بلې خوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي سره له دې چې د مخالفانو د ګواښ په اړه د پیټریوس اندېښنې تاییدوي، خو وایي چې دغه ګواښونه ورځ تر بلې هم زیاتېږي. نیروهای داخلي ما امکانات بسیار خوبی داره، خصوصا ریاست محترم امنیت ملی در اواخر دستاوردهای بسیار خوبی داشته، وزارت امور دفاع دستاوردهای بسیار خوبی داشته و ما امیدوار هستیم که جناب رئیس جمهوری اسلامی افغانستان در وزارت امور داخله در سطح رهبری از اینا کدام تغییرات جدی وارد بکنه، به خاطر از اینکه مشکلاتی که امروز در داخل کشور هست 90% از طرف وزارت امور داخله. جنرال پیتریوس در طول چند سال که اینجا وظیفه اجرا کرده تجربه سابقه را داره، نظر به تجاربی که ابراز نظر کرده اینا تا جای واقعیت داره، چنانچه در این اواخر می دیدیم که اکثرا عملات با انتقال قوت هایی که در این تاریخ شروع شده انجام داده حملات زیادتر شدت یافته. د ولسی جرګې غړي وایي چې بهرني هیوادونه باید د خپلو ځواکونو له ایستلو وړاندې افغان ځواکونه پر پرمختللو وسلو او تجهیزاتو سمبال کړي، ځکه چې دوی له وتلو وروسته د هر ډول ګواښ امکان شته. ما را همکاري بکنم در سلاح های سنگین
ما وزارت امور دفاع ما و ریاست امور امنیت ما و وزارت امور داخلی ما امکانات بسیار خوبی داره، در این مدت تجربات بسیار خوبی دارم و می توانم خود از مملکت خود دفاع بکنم در صورتی که امکانات سلاح سنگین داشته باشم. تر از همه تعلیم و تربیت برای نیروهای افغان ضروری است که از همه اولتر تعلیم و تربیت شود و تجهیزات اینا با تجهیزات مکمل سلاح ثقیل و سلاح که قوی هوایی اینا را حمایه کنه. در پدس حل کده چی در دولت وسلوال مخالفانو پا دی ورسته که در جکپورو دولتی چارواکیو او قومی مشرانو وجلو تا مخه کرده چی در مسئله هم در افغان و گروه و چارواکیو اندیخنه را پاره ولیدی. افغان حکومت و مرکزی بانکی در امریکایی سلاکارانو دنده پای تاور سوالی په هیواد کې د امریکا د بیارغونې ادارې راپور ورکړی چې دغه ګام د افغانستان د اقتصادي بیارغونې په برخه کې له نړیوالو معیارونو سره سم د امریکایي سلاحکارانو له نه همکارۍ وروسته اوچت شوی دی. له دې سره سم د افغانستان د بیارغونې لپاره د امریکا ځانګړي پلټونکي ویلي چې امریکا له داسې هیواد سره مرستې کوي چې د اداري فساد نشي توکیو د قاچاق او بلواګرۍ له امله په یو ناورین کې راګیر شوی دی. وروسته له هغې چې د افغانستان مرکزی بانک پخوانی مشر عبدالقادر فطرت په امریکا کې له خپلې دندې استعفا ورکړه، د افغانستان د بانکي نظام په اړه ګڼې پوښتنې مطرح شوې چې په دوام یې افغان ولسمشر حامد کرزي او شمېر امریکایي اقتصادي سلاحکاران د افغانستان له مرکزي بانکه ځکه ګوښه کړ چې د پیسو جریان یې د ناسمو خلکو لاسته ورکړی او د بانکداري په بهیر کې نړیوال اصول نه رعایت کړي. دوی میاشتې مخکې هغه مهال ولسمشر حامد کرزي د دغو امریکایي سلاحکارانو دندې وځنډولې چې افغان حکومت د کابل بانک د مالی رسوایی پر سر د پیسو له نړیوال صندوق سره خبرې پیل کړې. له بلې خوا د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د ځانګړي پلټونکي مرسیال هربرت ریچاردسن ویلي چې په افغانستان کې د امریکا مرستې بې ځایه مصرفیږي. امریکا له داسې هیواد سره میلیاردونه ډالره مرسته کړې چې د اداري فساد نشي توکیو د تجارت او بلواګرۍ وباب کې خوره ده. امریکا او افغانستان د پیسو پر ځای لګولو کې پاتې راغلي او باید مخه ونیول شي. د کابل بانک د ناورین له امله د افغان حکومت او نړیوالو مرسته کوونکو هیوادونو ترمنځ کړکېچ زیات شو، ان تر دې چې د پیسو نړیوال صندوق یا IMF له افغانستان سره پر خپلو میلیونونو ډالرو مرستو بندیز ولګاو. له افغانستان نه د ځواکونو د ایستلو مهالویش تاوتریخوالي او بلواګرۍ ته د وسلوالو د هڅولو معنا لري. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر چې نن په یو ناڅاپي سفر کابل ته راغی له خپل افغان سیال زلمی رسول سره یوې ګډې خبرې غونډې ته وویل چې هیواد به یې د بهرنیو ځواکونو له وتو وروسته هم له افغانستان سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. ګیدو وسترولا له زلمی رسول سره په کتنه کې د بن د دویم کنفرانس او د افغانستان د سولې په ټینګښت کې د خپل هیواد پر ژمنو ټینګار کړی. جرمنی په هیواد کې 15,300 سرتیری لري چې ډیره برخه یې په شمالي ولایتونو کې ځای پر ځای دي. له 2001 کال راهیسې د ترهګرۍ پر ضد مبارزه کې جرمني خپل 50 سرتیری له لاسه ورکړي. د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته به هم جرمني افغانستان ته شا نه کړي. جرمني به د امنیت د ټینګښت، سولې، ترهګرۍ پر ضد مبارزې او بیا رغونې په برخه کې له افغانستان سره خپلو همکاریو ته ادامه ورکړي. جمهوری فدرالی آلمان نه تنها کمک های زیاد اقتصادی برای بازسازی افغانستان کردن، بلکه در آوردن امنیت در افغانستان رول کلان داشته و فداکاری های زیادی را عساکرشان در افغانستان متقبل شدن. در افغانستان در لومری توبونو پا پامکینی ولو سربل افغانان و سرخپل و مرستو تا دوام ورکرو. در خبری په هیواد که در امریکایی او ناتوز و کنو نوی قومندن جنرال جان آلن له ولسمشر کرزي سره د لیدنې پر مهال کړي او زیاته کړي ده چې امریکا به افغان ځواکونه په لازمو وسلو او امکاناتو سنبال کړي څو د امنیتي مسؤلیتونو د لیږد بهیر په خپل وخت او بریالیتوب ترسره شي. له بله خوا افغان ولسمشر د نړیوالو او افغان ځواکونو ترمنځ په همغږۍ د ټینګار ترڅنګ ویلي چې په هیواد کې به د امریکا متحده ایالاتو له اړوندو چارواکو سره د یو شمېر مسلو د وضاحت په اړه خبرې وکړي. بهرنیو وګړو ته د تابعیت تذکیرې ورکول لامل شوي چې په هیواد کې ترهګریز بریدونه زیات شي.
د سرشمیرنې ادارې چارواکي وایي چې بهرني وګړي کولای شي د افغاني تذکیرې په درلودلو سره له پولو راتیر شي او په ورانکارو فعالیتونو لاس پورې کړي. له بله خوا یو شمیر کارپوهان پر دولت تور لګوي چې د تذکیرو ویشلو لپاره ځانګړی سیستم نه لري. د نفوس ثبتولو ادارې مشر عبدالرحمن معقول وایي چې په هیواد کې د پخوانیو حکومتونو پر مهال پاکستانیو عربي او د نورو هیوادونو اتباعو ته افغاني تذکرې ورکړل شوې او هغوی کولی شي له کوم خنډ پرته د هیواد له پولو واوړي راواوړي. وخت یک طبعه خارجي تذکرې هویت افغاني را به دست داشته باشه، به حیث یک طبع آزاد داخل خارج در افغانستان شده میتونه اقدامات تروریستی را برای بندازه، میتونه امنیت اخلال بکنه، میتونه مشکلاتی را برای مردم ایجاد بکنه، چرا او سند هویت افغانی را در استرس داره. لبل خواهد سیاسی چارو کارپو غازی نواز تنه پخوانی حکومتونه ده هیواد ملی گرتو تا پا نپام لرنی تورنوی و زیادهوی چه اوسانی دولت هم ده تسکیرو و شلو لپاره زنگره و خواندی سیستم نلری. ده افغانستان حکومتونه کتر شوی دی کتر روسه پوری ده تسگیری خواه سیستم نلری، او زکه خود ده انتخابات و ده نور بدبختی نامنه و ده فسادون موجود دی که چیره که وکی افغان خط تسگیره ولری او بیا افغان پیژندل کیږي. په تیرو حکومتونو کې دا مطلقه معلومه خبره ده چې د هر نظام د کوم هیواد پلوای وو هغه هیواد پلوی هغه هیواد وګړي په افغانستان کې تا ګوره تا کولو مناسبت کوي هغه تذکیرې د افغانانو نه وخستی دي. لنن څخه کابو نوی کال وړاندې د امیر امان الله خان د واکمنۍ پر مهال د هیواد وګړو ته د تذکیرې وشلو لړۍ پیل شوه، خو د حکومتونو په تغییر سره ډول ډول تذکیرې وویشل شوې چې دا مهال یې د ثبت احوال اداره له ګڼو ستونزو سره مخ کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې دولت وایي په نږدې راتلونکي کې به بهرنیو اتباعو ته د افغاني تذکیرو د ویشلو مخنیوي لپاره الکترونیکي تذکیرې وویشل شي، خو دا چې په هیواد کې د ډاډمن امنیت د نشتون له امله به دغه لړۍ څنګه پلی شي هغه پوښتنه ده چې وخت به یې ځواب کړي. تر 2012 کال به په پاکستان کې میشت ټول افغان کډوال خپل هیواد ته ستنه شي. دا خبرې په پاکستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو چارواکو افغانیوز ته کړي او زیاته کړې ده چې هیواد ته له ستنېدونکو افغانانو سره به د نورو امتیازونو تر څنګ 150 امریکایي ډالر مرسته هم وکړي. د یادولو وړ ده چې د همګړۍ په لکونو افغانان په پاکستان کې د کډوالۍ شپې ورځې تیروي. د تفصیلاتو تر مخه د ملګرو ملتونو نړیوالې ادارې یو این ایس سی آر ویاند رابعه علی افغان نیوز ته خپلو خبرو کې وویل چې د کډوالو لپاره یو این ایس سی آر په کمپونو کې د تعلیم او صحت مرکزونه پرانستلي دي. یو این ایس سی آر طرف نه دا کمپونو چې دي دا هغې کې دا بیسک ایجوکیشن پرائمری ایجوکیشن چې دي افغان کډوالو ته ورکړي، دینه علاوه کمپونو کې بی ایچ یوز دي بیسک هیلتھ یونٹس دي. دوی زیاته کړه چې یو این ایس سی آر غواړي چې تر 2012 پورې پاکستان کې میشت افغان کډوال بیرته افغانستان ته ولیږي. افغانان دلته راځي ټولو نه مخکې د هغې ډی رجسټریشن کیږي، د هغې نه پس دلته زموږ د یو این ایس سی آر طرف نه آیرس سکیننګ دی، د هغې آیرس کیږي چې آیا دی مخکې دلته نه تللي خو نه دي، یا د هغې بایومیټرکس ریکارډ کیږي، بیا دی نه پس دی چې دی خپل وطن ته واپس تللی شي چې یو خاندان لاړ شي اور هلته بیا یو این ایس سی آر انکیشمنټ سینټر ته ځي. یو کس ته تقریبا یو نیم سل ډالر تقریبا ورته ملاویږي افغانستان کې دننه. هغه افغان کډوال کوم چې په خپل خوخه بیرته افغانستان ته تګ واړي د یو این ایس سی آر لخوا هغوی ته فیکس یو نیم سل امریکایي ډالر د تعاون په توګه ورکولی شي. حبیب الله همدرد، افغان نیوز، پېښور. د ایران سپاهي پاسداران ځواکونو ادعا کړې چې د دې هیواد په قوم ښار کې د امریکا یوه بی پیلوټه جاسوسي الوتکه راغورځولې ده. د ایران د پارلمان د ملي امنیت او بهرنۍ پالیسۍ د کمیټې یو غړی وایي چې دغې الوتکې هڅه کوله څو د ایران د اټومي بټیو په اړه معلومات راټول کړي. د یادې الوتکې د راغورځېدو نیټه نه ده په ډاګه شوې، خو امریکایي چارواکي دغه خبره دغه ادعا په کلکه ردوي او وایي چې دا شواهد شتون نه لري چې کومه بی پیلوټه امریکایي الوتکه دې په ایران کې رانسکوره شوې وي.
سوریه دولت د امریکا او فرانسې سفارتونو ته خبرداری ورکړی چې د حکومت له اجازې پرته نشي کولای له پلازمینې دمشق نورو سیمو ته سفر وکړي، خو امریکا دغه خبرداری رد کړی او ټینګار یې کړی چې د ډیپلوماټیکو قوانینو له مخې د دوی د سفارت چارواکي حق لري چې د سوریې بیلابیلو سیمو ته سفر وکړي. له بل لوري د ملګرو ملتونو عمومي منشي بانکیمون په سوریه کې د روان تاوتریخوالي په اړه ژور اندېښنه ښودلې ده. د سوریه دولت په هغه هیواد کې د امریکا او فرانسې پر ډیپلوماټانو وروسته له هغې له دمشق څخه بهر ته پر سفر بندیز لګولی چې د یاد هیوادونو سفیرانو روانه میاشت د هغه هیواد همه ښار ته سفر وکړ. د سوریه د بهرنیو چارو وزیر ولید المعلم ویلي چې یاد ښار ته د دغو هیوادونو د سفیرانو سفر د سوریه د حکومت پر وړاندې د روان پاڅون توجه مرکزي ټکي ته اړولې ده. بهرنی دیپلوماتان نسی کولای له پلازمینې دمشق څخه 25 کیلومتره لیري سفر وکړي. که د امریکا او فرانسې سفیرانو له دغه امر اطاعت و نه کړ نو د دوی ټول دیپلوماتان به له سوریه وباسي. له دې سره سم د امریکا متحده ایالاتو د دغه خبرداری پر وړاندې غبرګون ښودلې او ټینګار یې کړی چې دیپلوماتان حق لري څو د سوریه ټولو سیمو ته سفر وکړي. د سپینې ماڼۍ ویان هایډي برونک فالتن ویلي د سوریې حکومت پر بهرنیو رسنیو مرستو رسونې موساتو او د بشري حقونو پر فعالانو سربیره اوس د بهرنیو ډیپلوماتانو په سفر هم بندیز لګولی او اجازه نه ورکوي څو په یاد هیواد کې د اوسني ناوړه حالت څخه خبر ترلاسه کړي. په سوریه کې د بشري حقونو ملاتړې ډلې وایي چې په یاد هیواد کې د څلورو میاشتو لاریونونو په لړ کې تر اوسه 1600 لاریون کوونکي د امنیتي ځواکونو له لورې وژل سوی دي. د یو بل خبر له مخې د ملګرو ملتونو سرمنشي بانکیمون په سوریه کې د روان تاوتریخوالي په اړه خپله ژور اندېښنه ښودلې او د یاد هیواد له چارواکو یې غوښتي څو دغه لړۍ ته د پای ټکی کښېږدي. نوموړي د یوې اعلامې په خپراوي سره پر نړیوالو غږ کړی چې په سوریه کې د روان ناورین د حل لپاره دې بیرنۍ خبرې اترې وسي څو له امله یې په دې هیواد کې یو رښتینی بدلون رامنځته سي. د فرانسې حکومت اعلان کړی چې که د لیبیا ولسمشر معمر القذافي له واکه ګوښه شي نو کولی شي په خپل هیواد کې پاتې شي. د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر آلین ژوپا ویلي چې په دې سره به قذافي له سیاست څخه لرې او د جرمونو د نړیوالې محکمې له تعقیب څخه به وژغورل شي. له دې وړاندې د لیبیا مخالفین ویلي وو چې که ولسمشر قذافي له خپلې 22 کلنۍ واکمنۍ لاس په سر شي د نوموړي دا ګام به د تقاعد په توګه ومني او د سولې خبرو ته به چمتو شي. د سربیا په جګړه کې پر جنګي جرمونو وروستای تورن د دې هیواد په شمال کې ونیول شو. ګوران هادیچ په پخوانۍ یوګوسلاویا کې د نویمې لسیزې د جګړې پر مهال په جنګي جرمونو تورن ښودل شوی. د نوموړي له نیول کېدو وروسته د ملګرو ملتونو د عمومي منشي په ګډون د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو مشرانو د سربیا د دولت ستاینه وکړه. د 25 کلن هادیچ د کروشیا او سربیا د جګړې پر مهال د کروشیا مشر او د سربیان لخوا اعلان شوی جلا غوښتونکي جمهوریت ګرانجینه کې یو مهمه څیره وه. هغه په حق کې د جرمونو د نړیوالې محکمې لخوا د 1991 او د 1995 کلونو ترمنځ د کروشیا د جګړې په جریان کې د زرګونو کروشیایانو او نورو غیر سربي اوسیدونکو پر قتل عام او بشریت ضد جرمونو تورن دی. د سربستان ولسمشر بوریس تادیچ د چهارشنبې په ورځ د یوې خبري غونډې په ترڅ کې وویل چې ګوران هادیچ د چهارشنبې په سهار د بلګراد په شمالي سیمو کې نیول شوی دی. د نوموړي له نیول کېدو وروسته د بلګراد یوې محکمې ته واستول شو او ټاکل شوی چې تر راتلونکو 8 ورځو پورې د محاکمې لپاره په لاحه کې د جرمونو نړیوالې محکمې ته واستول شي. د نوموړي له نیول کېدو وروسته د ملګرو ملتونو عمومي منشي بانکیمون د اروپایي ټولنې د غړو هیوادونو مشرانو او ګڼ نورو هیوادونو د سربیا د ولسمشر له هڅو ستاینه وکړه او د نوموړي نیول یې د نړیوال عدالت او د نویمې لسیزې د قربانیانو کورنیو ته یوه مهمه لاسته راوړنه وګڼله. د روان کال په می میاشت کې په جنګي جرمونو د تورن رات کوم لادچ له نیول کېدو وروسته د ملګرو ملتونو د جرمونو نړیوالې محکمې د سربیا د جګړې د وروستي تورن د نیولو هڅې زیاتې کړې وې. او وروستی خبر همدا چې د مصر د نظامي شورا چارواکي وایي چې له ټاکنو څخه د څاره نړیوالو ډلو ته به اجازه ورنه کړي چې د مصر له راتلونکو پارلماني ټاکنو څخه څارنه وکړي. د یادې شورا یوه غړي ممدوح شاهین تیره ورځ
د ټاکنو د نوي قانون د اعلان پر مهال وویل چې له ټاکنو څخه د بهرنیو څارونکو منع کول د مصر د حاکمیت د ساتلو لپاره یو ښه ګام دی. نوموړي زیاته کړې چې له ټاکنو به خپله د مصر د ټاکنو کمیسیون څارنه وکړي، خو د یاد هیواد یو شمیر فعالان پر دغې پریکړې اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې دا کار به د مصري وګړو لپاره ګڼې پوښتنې رامنځته کړي. دا دې محل خبرونه هم دومره و. تر بیا ښې چارې.